سلام بشه وخت په خیر څنګه تاسو کو شه خالد ته هر کله په خیر علي وای او پاکستان د انګلند د سبانه شروع کیدونکې دویم ټیسټ لپاره د سکواډ اعلان کړی او حیران کون تور باندې سایم ایوب ته دا موقع ورکړل شوې ده. سایم ایوب ټیک چې په ډومیسټک کې خو خره بهتر دی، د محمد هوریرا نام خره بهتر دی، خو کله چې دا د پاکستان لپاره لوبېږي نو د هغه پرفارمنس دا بهترین نه دی، ښه پرفارمنس نه دی ورکړی. پوره سایم ایوب مونږ وایو یاره بس دای اخرنی ځل دی، دای اخرنی ځل دی، خو په دې اخرنی کې هغه 22 میچونه دا ولوبول. بل طرف ته که مونږ وګورو خلک یاره وایي بابر اعظم اتلس اننګزونو کې 50+ رنزونه دا نه دی جوړ کړي، هغه ډراپ کړلی شو. نو ٹھیک دا چې د هغه پرفارمنس 2023 نه پر اپدی خو باندې خنه دی. ګوره چې د درې کالو پورې د پاکستان د بیٹنګ چې کومه ذمہ داری والا هغه بوج و هغه بابر اعظم دا خپله ذمہ باندې اغستی وو، او بیٹنګ به صرف هغه کاوه. نمبر ون بیٹرز دا جوړ شوی وو د دنیا. او بل طرف ته که مونږ وګورو نو په 22 اننګز کې 50+ رنز دا نه دی جوړ کړی، او هغه په T20 کې لوبیږي، هغه لوبیږي، سایم ایوب لوبیږي، او هغه لره کړلی شو. دا ټیک خبره ده که نه چې بابر اعظم 2023 نه را په دې خوا باندې د هغه غټ اننګز دا نه دی لوبولی، او چې کوم غټ اننګز هغه 48 اننګز چې کوم لوبولی دي نو په هغه کې بیسټ سکور چې کوم دی دا 41 دی، 41 دی. خو د 2023 نه را په دې خوا باندې هغه دا چې دی نو خراب شوی دی، خو په ماضي کې که تاسو وګورئ نو هغه ښه بهترین کارکردګي ښودلې ده، ښه بیټنګ بال، ځکه چې بالنګ خو داسې په خوله باندې راغلی، خو ښه بیټنګ لکه د دنیا نمبر ون بیټر دا وو. نو دغه قصې قطارې دي. ښه اوس چې کوم اعلان شوی دی د سکواډ پاکی دا څلور تبدیلیانې شوې دي، او په بیټنګ سایډ باندې صرف او صرف د بابر اعظم تبدیلی شوې ده، او د هغه په ځای باندې دا کامران غلام دا ان شوی دی په سکواډ کې. بل طرف ته که مونږ وګورو نو د پاکستان چې کوم اوس بیټنګ لاین جوړ شوی دی دا بیټنګ لاین دا چینج شوی دی، او پوره سپین اٹیک دا تیار شوی دی. څنګه تاسو ته ما مخکې ویلي وو، تاسو ته به یاد یې هغه زما ویلا اکثره انډیا نه مونږ د زده کړه پکار ده چې هغو څلور سپینران دا شامل کړي دي، خو درې به لازمي لوبېږي. نو همهغسې د پاکستان کرکټ بورډ او سلیکټرز همهغسې وکړله، سپینران یې پکې شامل کړي او سپینرز اټیک جوړ کړي. بالکل دا ټیک خبره ده. ور انګلینډ کو ته قابو کې که نه نو هغه وه ته په سپینر باندې دا قابو کې. ور بھارت ته تاسو وګورئ هغې چې کلم خپل ملک هوم کنډیشن کې هغوی لوبېږي نو هغې سپینر اٹیک دا جوړوي، سپینر اٹیک جوړوي. ګوره دا نه چې د هغو سره فاسټ بالرز نشته، بهترین فاسټ اٹیک دی د هغو سره، ځکه جسپریت بومبرا، محمد سراج، محمد شامی، پیس اٹیک بهترین فاسټ بالرز دي د هغو سره، داسې نه چې نشته ورسره، خو چې کله هوم کنډیشن وي نو هغې به سپینر اٹیک دا جوړوي بهترین. نو پاکستان ټیم کې هم درې سپینرز دا شامل شوي دي، ما ویلې هم و دغه شان ته د بهرحال شامل شوی دي. پکې یو سوچ د اوس چې رالی ده هم غټه خبره ده. یو پکې صرف چې کوم دی نو فاسټ بالر دی هغه د عامر جمال په شکل دی، عامر جمال په شکل کې دی. له دې سره یو خبر ده چې یاره میر حمزه ته هم مقور کول پکار وو، میر حمزه چې هغه هم دا لوبېدلی وې. نو له دې سره اوس راځم چې کوم سکواډ اعلان شوی نو پاکي به څوک ون ډاون او اوپننګ ته وځي. نو پاکي سایم ایوب او عبدالله شفیق دا به اوپننګ ته راځي، او دغه شانته شان مسعود به ون ډاون راځي، کامران غلام به په څلورم نمبر باندې، ساؤد شکیل په پنځم، او محمد رضوان د نور کله په شان شپږم نمبر باندې، سلمان علی آغا اووم نمبر باندې، او عامر جمال بیا په اتم نمبر باندې راځي. او دغه شانته بیا سپینرز دي، تھری سپینرز چې کوم دي، نعمان علی آغا، ساجد خان، او دغه شان زاهد محمود. دا اخري چې کوم تھری پوزیشنز دي نو په هغه باندې به دي بیا
راځي لوبېږي به. نو دغه جي سکواډ جوړ شوی دی او زه خطې سپینرز پکې هم دا شامل کړی شوی دی. وګورو څه کېږي. البته تاسو راته خپل رایې ضرور په کمنټس کې راولئ. ډېره مننه چې زما د ویډیو لپاره هم وخت ویستو. ښه شپه، ښه ورځ، د الله په امان.